د مهمو خبر نو سرټکی لا سوداګرو او پانګوالو څخه د ملاتړ په موخه د مالیاتي جریمو معاف کېدل. مالیه وزارت لا پانګوال غواړي چې مالیات په خپل وخت ورکړي. د مالیه وزارت ذمہداري ده چې د مالیاتو په راټولولو کې شفافیت رامنځته کړي. معافیت مالیه به معنای سهولت در تطبیق قانون نیست. ای به خاطر سهولت برای تاجرای ملی، برای صنعتکارای محترم است. پر افغانستان باندې د فشارونو د لاوړو پایلو په تړاو خبرداری د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وایي د نظام پر وړاندې پر فشار ټینګار به افغانستان د ګډوډیو لور ته بوزي. د فشار افشارونو څوک کاروي نو دې معنا دا ده چې افغانستان بیرته بد امنی او ګډوډۍ ته بیایي او هغه د هیچا په ګټه نه ده. د برېښنا ورکړې دوام ته د ترکمنستان تیاری. برېښنا شرکت وایي ترکمنستان په دې برخه کې له افغانستان سره د نوي تړون لاسلیک ته چمتو دی. افغانستان ته د وارداتي برېښنا په برخه کې د تړون تایید منظور شوی دی او دوی کولی شي چې په دې برخه کې زموږ سره تړون وکړي. او په چین کې په تېرې یوې شپې ورځ کې پر کرونا وایروس ته څه باندې نیم میلیون وګړو اخته کېدل. د افغانستان د ملي ټلویزیون ډېرو درنو او قدرمنو لیدونکو د سلامونو په وړاندې کولو سره مو د نن ماخوستن د 8 بجو خبري سرویس ته هرکلی وایم. زه عزت الله حسن خیل یم. نن یک شنبه د 1444 هجري قمري کال د جماد الثاني اوله، د 1401 هجري شمسي کال د جدي امرغومي څلرمې او د 2022 میلادي کال د ډسمبر له 15 نېټې سره برابره ده. اوس هم بشپړ خبرونه. افغانستان په نړۍ کې لومړنی هیواد شو چې د صنعت او سوداګرۍ د ملاتړ او ودې لپاره یې د مالي جریمو معافیت رامنځته کړ. مالیه وزارت وایي افغان سوداګرو او صنعتکارانو ته یې په ګمرکونو کې ګڼې اسانتیاوې برابرې کړې، خو له سوداګرو او صنعتکارانو یې وغوښتل چې مالیه پر وخت ورکړي. هاخوا سوداګر او صنعتکاران وایي حکومت دی د اسانتیاوو برابرولو او په ولایتونو کې د ظرفیت لوړونې په برخه کې خپلې هڅې لا ګړندۍ کړي. نور حال د ولی جان محزون پر راپور کې. وزرا اقتصادی او اداري مرستیالانو چننی پارک د مالی جریمو معافیت د صنعت او سوداګرۍ ملاتړ په غونډه کې خبرې کولې. له سوداګرو او صنعتکارانو وغوښتل چې خپلې مالیې دې په شفاف ډول اړوندو ادارو ته په خپل وخت وسپاري. د مالیې وزارت ذمهداري ده چې د مالیاتو په راټولولو کې شفافیت رامنځته کړي. داسې شفافیت چې نه د امارت عوایدو ورک شي او نه هم پر صنعتکارانو او سوداګرو بې ځایه مالي بوجونه تحمل شي. مالیه ای کې در ما ادا شود او را ما د 3 ماه هم ادا نکنیم. مالیه ای که د 3 ماه ادا شود او را د 6 ماه ادا نکنیم. به این معنا نیست. معافیت مالیه به معنای سهولت در تطبیق قانون نیست. ای به خاطر سهولت برای تاجرای ملی، برای صنعتکارای محترم است. د مالی او سوداګری وزارتونو چارواکي وایي افغانستان په نړۍ کې لومړی هیواد دی چې مالی جریمې پکې له منځه ځي او په دې برخه کې به سوداګرو او صنعتکارانو ته ګڼې اسانتیاوې برابرې شي. د اسلامي امارت ټول اړوند ارګانونه هڅه کوي چې له صنعتکارانو او سوداګرو سره په ګډه هغه ستونزې حل کړي چې د صنعت او پانګونې مخ نیسي. معافیت جریمه بالمال یا معافیت جریمه مالی یک اقدام بزرگ است. در ظاهر به خود ما حقیقتا همه تان متوجه بشه سخت ما میشه، ولیکن وقتی که بزرگای امارت اسلامی، علمای ما، شیوخ ما به این فیصله میکنند که امروز الحمدلله تطبیق شریعت است، اگر ما پولی را که از سکتور خصوصی ما و از ملت ما میگیریم، این بر ما افتخار است. د سوداګرۍ او صنایعو خونی مسؤلین مالیات د یو هیواد د ملي عوایدو په تامین کې مهم بولي. له سوداګرو غواړي چې خپلې مالیې دې په خپل وخت ورکړي. دوی زیاتوي حکومت دې د اسانتیاو د برابرولو تر څنګ په ولایتونو کې ظرفیت لوړونې ته ځانګړې پاملرنه وکړي. موږ تاسو سره کاملا په مالیاتي سیستم کې در سره همکار یو او کوشش کوو چون دا زموږ ملک دی. زموږ هره روپۍ د دې ملک په آبادي کې مصرفېږي او د دې ملک آبادي
د هر افغان وظیفه ده. د سهولت باید په مالیاتي سیستم کې راسي. واکن دا موږ ته یو ډاډ راکوي چې د افغانستان مشران د خپلو کشرانو، د خپلو سفارتکارانو او د خپلو اتباعو آواز اوري. حق آواز ته یې لبای کوي او د هغو نه حمایت کا. دا موږ په دې ډاډمن او باور کوي چې د موږ حکومت اوس د موږ آواز اوري. دا په داسې حال کې ده چې د مالی جریمو د معافیت په رامنځته کېدو سره به شاوخوا هغه یو میلیارد افغانۍ چې په تېرو شپاړسو میاشتو کې د جریمو په توګه ټولې شوې وي بیرته سوداګرو ته وسپارل شي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وایي افغانستان کې امن او ثبات د سیمې د ټولو هیوادونو په ګټه دی او اسلامي امارت له ټولو هیوادونو سره د متقابل احترام پر بنسټ ولاړه دوړ اخیزو اړیکو ته ژمن دی. نوموړی زیاتوي که څوک له زور زیاتي کار اخلي په اصل کې افغانستان د ناامنۍ خوا ته بیایي چې دا د هیڅ چا په ګټه نه ده. ښاغلی متقی افغانستان کې سوله او ثبات د سیمې او نړۍ د هیوادونو په ګټه بولي وایي فشار ګټه نه لري او نه باید ورڅخه کار واخیستل شي. تفصیل یې په راپور کې. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر مولوی امیر خان متقی کابل کې د یوې ناستې پر مهال وویل نړیوالې ټولنې په دوو لسیزو کې د افغانستان امنیت ټینګ نه کړ. اوس چې افغانستان کې سرتاسري امنیت ټینګ شوی هیوادونه باید په خپلو اړیکو کې د افغانانو مزاج په پام کې ونیسي. د وطن مزاج دا ده چې له دې سره به په همکاري چلیږي، له دې سره به په راشه درشه چلیږي، او که د فشار افشرونه څوک کاروي نو دې معنا دا ده چې افغانستان بېرته بد امنی او ګډوډۍ ته بیایي او هغه د هیچا په ګټه نه ده. بیا هیڅوک هم کنټرول نه کړی شي. ښاغلی متقی همدارز افغانستان کې سوله او ثبات د سیمې د هیوادونو په ګټه بولي. افغانستان د خپل بهترین جغرافیایي موقعیت په درلودلو سره ډېر امکانات لري چې د سیمې په سطح باندې داسې سهولتونه ایجاد کړي او سیمه داسې سره وصل کړي چې هم افغانستان ته ګټه ورسیږي او هم دوی ته ګټه ورسیږي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر همدارس په دغه ناسته کې د اسلامي امارت د ځواکونو او پاکستاني پوله ساتونکو ترمنځ سپین بولدک کې د وروستیو نښتو په تړاو وویل د ستونزو رامنځته کول د هیچ چا په ګټه نه دي او دا ډول مسایل باید د خبرو له لارې حل شي. زه چې تا ته د ورور مسلمان سیال په سترګه ګورم ته هم په هغه سترګه راته وګوره. تجارت د اصولو په رڼا کې راسره وکړه، راشه درشه د اصولو په رڼا کې راسره وکړه. تا ته چې مې لار در کړې ده د ترانزیت ټوله مرکزي اسیا مې درته خلاصه کړې ده، زه هم حق لرم چې د تا له لارې نه له ترانزیټي لارې نه استفاده وکړم. او بار بار هم دا پیغام ورکړی چې راشئ د مفاهمې له لارې، د مذاکراتو له لارې، د ډیپلوماتیکو چینلونو له لارې ټول مشکلات سره حل کړو. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې د اسلامي امارت او پاکستاني سرحدي ځواکونو ترمنځ درې ځله په سپین بولدک او د پکتیا په ډنډ پټان ولسوالۍ کې نښتې شوي چې مرګ ژوبلې یې هم لرلې. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر د افغانستان په چارو کې د ایران د ولسمشر له ځانګړي استازي او په افغانستان کې د ایران سفارت سرپرست حسن کاظمي قومي په مشرۍ پلاوي سره وکتل. دواړو لورو د افغانستان او ایران ترمنځ پر سیاسي، اقتصادي اړیکو او په ایران کې د افغان کډوالو د وضعیت په اړه هر اړخیزې خبرې وکړې. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال وویل د افغانستان اسلامي امارت د کانونو، انرژۍ او کرنې په برخه کې د ایران اسلامي جمهوریت لخوا د پانګونې لپاره هر ډول همکارۍ ته چمتو دی. د ایرانی پلاوی مشر حسن کاظمي قوبی وویل ایران د کانونو په استخراج او کرنه کې په کافی اندازه تجربه لري او دوی چمتو دي چې خپلې عملی تجربې له افغانانو سره شریکې او په دې برخه کې عملا پانګونه وکړي. نوموړی وویل ایران د غراز له افغانستان سره په اقتصادي ډګر کې هم همکاری ته چمتو دی. په دغې ناسته کې دواړو لورو په ایران کې د میشت افغان کډوالو د وضعیت په اړه هم خبرې وکړې. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال د افغان کډوالو د کوربتوب له امله ایران څخه مننه وکړه او د دواړو لورو د اړیکو پر پیاوړتیا یې ټینګار وکړ. د افغانستان اسلامي امارت د ریاست الوزرا اداري مرستیال مولوي عبدالسلام حنفي نن له غرمې مخکې د بادغیس ولایت د مرکز قلعینو ښاروال مولوي نظام الدین وسیق سره وکتل. په پا پایل کې مولوي نظام الدین وسیق د اقتصادي او اجتماعي وضعیت په ځانګړي ډول
د بادغیس ولایت د مجاهدینو د وضعیت په اړه خبرې وکړې. نوموړي اقتصادي ستونزې او د معیاري سړکونو نشتوالی د بادغیس ولایت عمده ستونزې وګڼلې. د قلعهعینو ښاروال د اسلامي عمارت له مسؤلینو وغوښتل چې په بېلابېلو برخو کې د شته ستونزو حل ته ځانګړې پاملرنه وکړي. د ریاست الوزرا اداري مرستیال مولوي عبدالسلام حنفي مولوي نظام الدین وسیق ته د ښه راغلاست تر څنګ د بادغیس ولایت د خلکو او مجاهدینو قرباني او سرښندنې وستایلې. مولوي عبدالسلام حنفي زیاته کړه افغانانو په ځانګړي ډول د بادغیس ولایت مجاهد ولس ته خدمت کول او د دوی د ستونزو حلول د اسلامي عمارت له لومړیتوبونو څخه دي او د اسلامي نظام مسؤلین به د یادو ستونزو د حل په موخه خپلې ټولې هلې ځلې وکړي. د افغانستان برېښنا شرکت وایي راتلونکي کال لپاره یې له ترکمنستان سره د برېښنا پیرلو په اړه خبرې کړې. د دغه شرکت په وینا د ترکمنستان د برېښنا شرکت له استازي چاري چومایوف سره لیدنه کې د 2023 کال لپاره د برېښنا پیرلو د قرارداد سربیره د هرات نورالجهاد سب سټېشن او له دغه هیواد څخه افغانستان ته د 1500 کیلو واټ برېښنا مزي په اړه هم خبرې شوې چې په وینا یې نږدې راتلونکي کې به یې عملاً چاري پیل شي. نورحال د راشد الکوزي راپور. د افغانستان برېښنا شرکت وایي د ترکمنستان برېښنا شرکت له استازي چاري جومایوف سره په لیدنه کې دواړه لوریو راتلونکي کال لپاره د برېښنا پر پیرولو او نورو همکاریو خبرې کړي. برېښنا شرکت وایي جومایوف له افغانستان برېښنا شرکت سره د بشپړې همکارۍ ډاډ ورکړی او زیاته کړې ده چې د برېښنا د پیر تړون لاسلیک ته چمتو دی. پرون موږ د ازبکستان د ترکمنستان هېواد د یو استازي سره چې په کابل کې وو او برېښنا شرکت ته راغلی وو د هغه سره مو خبرې وکړلې او هغوی وویله چې زموږ د دولت د لورې د افغانستان ته د وارداتي برېښنا په برخه کې د تړون تایید منظور شوی دی او دوی کولی شي چې په دې برخه کې زموږ سره تړون وکړي. د ترکمنستان د برېښنا شرکت پر افغانستان د برېښنا د پلور قرارداد په اړه پر خپلې ویبپاڼې لیکلي چې د دغه هیواد ولسمشر سردار بردی محمدیوف د یوه پرېکړه لیک په امضا کولو سره افغانستان ته په راتلونکي کال کې د برېښنا د پلور اجازه ورکړې. د ترکمنستان د برېښنا شرکت به د افغانستان له برېښنا شرکت سره د برېښنا د پیر شوي قرارداد د راتلونکي کال لپاره تمدید کړي چې له مخې به یې افغانستان ته د پلورل کېدونکي برېښنا اندازه او بیا په ډاګه شي. د افغانستان برېښنا شرکت زیاتوي چې د ترکمنستان لوري سره یې د برېښنا پیرولو سربیره د هرات نورالجهاد سب سټېشن او همدارنګه له دغه هیواد څخه افغانستان ته د 1500 کیلو ولټه برېښنا د مزي پر لیک هم خبرې کړي. د دوی څخه مو وغوښتله چې د نورالجهاد سب سټېشن چارې چې څومره ژر کېدلی شي هغه پیل شي تر څو دغه تخنیکي چارې او د دې سټېشن ټولې چارې بشپړې شي. نو دوی زموږ سره ژمنه وکړه چې ډېر ژر به دغه پروژه د خیره سره چارې بشپړې شي. برېښنا شرکت داسې مهال راتلونکي کال لپاره له ترکمنستان سره د برېښنا د پیر خبره کوي چې افغانستان اوس مهال له ترکمنستان سربیره له ازبکستان، تاجکستان او ایران څخه برېښنا واردوي چې په ازبکستان کې د تخنیکي ستونزې د رامنځته کېدو له امله د افغانستان په برېښنا کې پرچاویانې زیاتې شوې. اوس هم څولن خبرونه. د کابل امنیه قمندانۍ د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت په تېرې یوې شپې او ورځ کې د نشه یي توکو او قاچاقبرانو پر وړاندې څلور عملیاتونه کړي دي. مسؤلین وایي چې دغه عملیات د کابل ښار د دوهمې، شپږمې، اوومې او نهمې حوزو په اړوندو سیمو کې ترسره شوي چې په پایله کې څه اندازه چرس، شیشه او 203,000 افغانۍ ترلاسه شوي دي. په پروان کې د خوړو نړیوال پروګرام لخوا له شاوخوا 3,000 کسانو سره د خوراکي توکو مرسته وشوه. دا شپږم ځل دی چې دغه سازمان د پروان په مرکز او ولسوالیو کې پر اړمنو او بېوزلو وګړو مرستې ویشي. د تخار په چعاب ولسوالۍ کې 15 تنه تاریخ تیر خوراکي او څښاک توکي راټول او وسوځول شول. دغه توکي د ګمارل شوي کمیسون لخوا په 8 ورځو کې له هټیو او پلورنځیانو راټول شوي. د کابل پوهنتون په کمپیوټر ساینس پوهنځي کې د ډیجیټلي حل لارو او نوښت مرکز پرانیستل شو. د کابل پوهنتون چارواکي وایي دغه مرکز تازه د کمپیوټر ساینس پوهنځي زده کړیالانو ته په نوښت جوړ شوی او په دې سربیره د کابل پوهنتون ډیری زده کړیالان د نوښت په برخه کې ګڼې لاسته راوړنې لري او په وینا یې له اختراعاتو او نوښتونو څخه به یې په دولتي ادارو کې ګټه پورته شي.
په همدې حال کې د نوښت دغه مرکز لا پرانیست سره جوخت د کمپیوټر ساینس پوهنځی زده کړیالانو دوه پروژې نندارې ته وړاندې کړې چې یوه یې پوهنتون شموله او بله یې د ټولو دولتي ادارو په آنلاین بڼه د مکتوبونو استولو لپاره ځانګړې شوې وه. حسیب الله پذیري په اړه جزئیات لري. دا د کابل پوهنتون په کمپیوټر ساینس پوهنځي کې د ډیجیټل حلارو او نوښت مرکز دی چې نن د کابل پوهنتون رئیس له لوري پرانستو شوه. د کابل پوهنتون رئیس په وینا په دې وروستیو کې د کابل پوهنتون د بیلابیلو پوهنځیو زده کړیالان ښې لاسته راوړنې لري او دغه مرکز د کابل پوهنتون سربیره کولی شي نورو ادارو ته هم د ډیجیټل سازۍ په برخه کې نوښتونه وړاندې کړي. تحقیق په هغه وخت کې ګټور دی چې دوه نقاط پکې په نظر کې ونیول شي. هغه وخت چې تحقیق کې نوښت موجود وي، ابتکار پکې موجود وي، او هغه وخت چې تحقیق په داسې یو څه وشي چې هغه ته ټولنه اړتیا ولري. دغه مرکز دا دوه صفتونه لري. په همدې حال کې د کمپیوټر ساینس پوهنځی استادان وایي په خاص زده کړیالان د عملي زده کړو په برخه کې له ګڼو ستونزو سره مخ وو، خو دغه مرکز په پرانست سره به په عملي ډګر کې د دوی ستونزې هوارې شي. کسان چې کله مطلب یو کال دوه کال دغه مرکز کې کار وکړي، نو چې بیرون بازار ته هم ځي یا مارکیټ ته ځي، نو کار به ورته زیات وي او خپل ځان نه مطمئن شي، مطلب زه یو څه باندې پوهېږم او یو څه کار مې کړی، نو یو ځای کې وظیفه اخیستی شي. دغه مرکز په دغه کانسپټ باندې چې جوړېږي، دا به یو تحقیقي علمي او عملي میدان فراهمي هم د استادانو لپاره او هم د محصلینو لپاره. نو اوله خبره پکې هغه دا ده چې دغه ته یو رسمي تشکیل تنظیم شي. دا دغه مرکز لا پرانست سره هم مهاله د کمپیوټر ساینس پوهنځی زده کړیالانو له لوري د ډیجیټل حلارو په برخه کې دوه پروژې معرفي شوې چې وایي پوهنتون شموله وه چې کولی شي د مونوګرافونو د تکرار مخنیوی وکړي، او بله یې هیواد شموله وه چې په دولتي ادارو کې به په آنلاین بڼه د مکتوبونو په صادرو او واردو کې ترې ګټه پورته شي. ګردیز کې یوه فابریکه هره ورځ زرګونه متره برېښنایي لاین تولیدوي چې د پکتیا سربیره یې د هیواد نورو ولایتونو ته هم خپل تولیدات لیږدوي. بلخوا د پکتیا د صنعت او سوداګرۍ ریاست مسؤلین وایي د مهال په دې ولایت کې نږدې 50 تولیدي فابریکې فعالیت کوي. هوا څه ادا ده چې د راتلونکي پسرلي سره سم به دا شمېر زیات او هم به د صنعتي پارک چارې پیل شي. نور احمد حیران یې په اړه راپور لري. دا په سویل ختیځ زون مرکز ګردیز کې د برېښنا د لین جوړولو فابریکه ده چې د مسؤلینو په خبره د ورځې زرګونه متره معیاري برېښنایي کیبلونه جوړوي. په دې فابریکه کې لسګونه تنو ته د کار زمینه برابره شوې چې د پکتیا سربیره د هیواد نورو ولایتونو ته هم خپل تولیدات لیږدوي. درس نفره موږ سره کار کوي، نو موږ تقریبا یو نیم لک ډالر سرمایه ګذاري کړې ده، او نور خلکو هم دغه هیله کوو چې سرمایه ګذاري وکړي او د افغانانو ته غریبانو ته د کار زمینه برابره شي. د فابریکې کارکوونکي خوښ دي چې په خپله سیمه کې ورته د کار زمینه برابره شوې، او له نورو پانګوالو هم ګردیز کې د پانګونې غوښتنه کوي. مخکې موږ ډېر مشکلات لرله، او د دغه پروګرام چې د مخ چولی دی په دغه فابریکه کې مثلا افغان فابریکه کې موږ ډېر تر خوشحاله یو. پانګوال څخه هیله دغه دی چې خپله سرمایه په خپل وطن کې مصرف کړي، او باید پرې نږدي چې نور مملکتو ته په قاچاق لار باندې لاړ شي. دلته باید د کار زمینه ټول ځوانان ته برابره شي. موږ دا غوښتنه ده چې موږ ته داسې فابریکې راوړي او داسې کار زمینه برابره کړي چې هغه کې بیروزګاره خلک کار وکړي. د پکتیا د صنعت او سوداګرۍ ریاست مسؤلین وایي دا مهال په دې ولایت کې نږدې 50 تولیدي فابریکې فعالیت کوي، او هڅه یې دا ده چې د راتلونکي پسرلي سره سم به دا شمېره زیاته او هم به د صنعتي پارک چارې پیل شي. نورم ان شاء الله خلک دې ته لیوالتیا ورځ په ورځ زیاتوي چې دا کار د فابریکو برخه کې تولید ته زیاته پاملرنه وکړي، او ان شاء الله دې موږ هم دغه کوشش ته چې ان شاء الله راتلونکی کال به د دې فیصدي نور هم لوړه شي. اوس مهال ګردیز کې د میلیونونو ډالرو په ارزښت د خوراکي، غیر خوراکي او تعمیراتي توکو جوړونکي بیلابیلې فابریکې فعالیت کوي. ننګرهار کې د ممپلیو کاروباریان وایي که څه هم دغه ولایت کې د پلیو حاصل کم دی، خو بازار یې ښه او د هیواد ځینو ولایتونو ته هم لیږدول کیږي. د دوی په خبره چې هره ورځ سلګونه کیلوګرامه پلی پلوري او له بهرنیو هیوادونو هم پلی راواردوي. ریپورټ د عبدالظهور ګلزاد.
خوګیانډي پچیرګام بټیکوټ چپرهار او شیرزاد د ننګرهار هغه ولسوالۍ دي چې د ممپلیو کرکیله پکې دود ده. د پلیو یو شمیر سوداګر وایي که څه هم ننګرهار کې د ممپلیو حاصلات کم دي خو کاروبار او بازار یې په مارکیټ کې ښه دی او له دغه ولایته د هیواد نور ولایتونو ته وړل کیږي. روزګار ښه ده الحمدلله، خو هغه پخوا په پرتله کم شوی ده ډېر، او شکر باسو په کار دي. نور شکر باسو خپل روزګار نه چې ساتم پکې تېر ځم، موږ سره یو لس شل مزدوران کار دي الحمدلله، دا غټه د ویاړ خبر ده. داخل کې دا پروشاد دي لکه په مثال د ټول افغانستان ته مثال دي چې نه ځي. شکر دی خدای فضل دی، بس هغه روزمره یو کار ته نه کیږي او هغه کار ښه دی انشاءالله گزاره کیگی. یاره د ورځې خو موږ دیرش پنځه دیرش بوره دغه ماشین پخوي، همدغسې شل پنځه ویشت بوره یا همدغسې خوښه دغه بټ کې پخیږي، دغه ټول خلاصیږي. زیاتره وخت د شپې هم کار وکړو. ورته وخت کې ننګرهار کې د وچې میوې پلورونکو د اتحادیې رئیس وایي دغه ولایت کې تولیدیدونکي ممپلی د مارکیټ تقاضا نشي پوره کولی، او وډ دي چې د کال په اوږدو کې له پاکستان او هندوستان څخه پلي راوارد کړي. بازار ماشاءالله سکالی خوا د خرسون په ایسه کې چې دا ډېر ښه بازار وه، او چون دغه ممپلی چې دی رسیدګي نشي کولی د خپله د ننګرهار ممپلی دغه ننګرهار دپاره یا دغه په عموم کې افغانستان دپاره، نو دغه ممپلی موږ د پاکستان نه هم واردوو دغلته او د انډیا نه هم. د ممپلیو کاروباریان د ننګرهار کرنې ریاست له مسؤلینو غواړي چې د ننګرهار نورو ولسوالیو کې د ممپلیو د دود په موخه دې کروندګرو ته عامه پوهاوی ورکړي چې نورو ولسوالیو کې هم د ممپلیو کرکیله دود شي. د درملو او خوړو ملي ادارې مسؤلینو شاوخوا 218 تاریخ تیر درمل او خوراکي توکي وسوځول. د دغه ادارې د رئیس عبدالباري عمر په وینا دغه توکي د تیر حکومت له مهاله د کابل په ګمرک کې وو، او اوس د کابل ګمرک او اړوند بنسټونو په همکارۍ راټول او له منځه یوړل شول. په همدې حال کې نوموړی د درملو او خوړو له واردونکو شرکتونو غواړي چې د خلکو د روغتیا په موخه د بې کیفیته خوراکي توکو او تاریخ تیرو درملو له واردولو ډډه وکړي. دغه لړۍ به انشاءالله پیل شي چې تقریبا 210 ټنه درمل او یو شمیر غذایی توکي چې اکثره د جمهوریت د وخت دلته پاتې شونی، او لږ کم داسې به وي چې هغه د امارت په وخت کې راغلي وو، او یا به کیفیت نه لاره یا به له تاریخه تیرو، او یا هم د نړیوالو معیارونو او سټنډردونو خلاف درمل او غذایی توکي وو. د خوړو او درملو د ملي ادارې لوري دلته قرنطین شوي وو. نن تاسې عملا وینئ چې په دیرشو موټرو کې بار دغه درمل او غذایی توکي چې تقریبا 210 ټنه کیږي، دا به د حدر ساحې ته وړل کیږي او هلته به له منځه وړل کیږي. کورنۍ خبرونه مو پای ته ورسېدل. اوس هم له هېواده بهر